बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ्रंटियर कॉलेज ऑफ आईटी द तरफना ज़मून त्रीमा वीडियो द सी प्लस प्लस ट्यूटोरियल 13 वीडियोस की मूंगा द सी प्लस प्लस वेरिएबल्स और द आगी इनिशियलाइजेशन पर वैल्यू इनिशियलाइजेशन यो रन टाइम और बल डिक्लेरेशन टाइम नन मूंगा द साइज ऑफ इंटीजर साइज ऑफ फ्लोट द दी पर की खबर को द हर यो वेरिएबल खपल यो साइज भी او بل لاغینا بعد مونږه په اف او اټ سټیټمنټ باندې خبره کوو دا ټربو سی پلس پلس سافټویر باندې به ډبل کلیک وکړو دا به آن شي فرست اف آل مونږ چې انکلود کوو هیډر فایلز په سی پلس پلس کې انکلود کوو یو هیډر فایل چې موږ زیات استعمالو هغه آیو سټریم دی آیو سټریم مطلب دی انپوټ آوټپوټ سټریم په دې کې دا سی آوټ او سی ان ډیفاین شوي دي بل موږ سره کان یو دی کنسول انپوټ آوټپوټ په دې کې ډیفینیشن دا ګیټ سی ایچ سی ال آر سی آر وغیرہ چې موږ یوز کوو د دې ډیفینیشن په دې کې شوي دي वेरिएबल्स ما डिक्लेयर को यो में इंटीजर वावस्तो बल वेरिएबल में फ्लोट वावस्तो फ्लोट आगे वेरिएबल्स बाकी की मुंगा डेसिमल पॉइंट्स यानी फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स पर की मुंग स्टोर को बल वेरिएबल में वावस्तो कैरेक्टर 1 बाइट भी पर की मुंग ए बी सी अल्फाबेट्स स्टोर को बल वेरिएबल में वावस्तो डबल हम यो डेटा टाइप थी डबल D suppose the mouse the har yo variable خپل range وي د هغه range نه زیات value په دې کې نه سٹور کیږي for example integer 1 byte occupy کوي float 4 bytes character 1 byte integer 2 bytes دي او double 8 bytes دا ګورو چې دا موږ څنګه ډسپلی کولی شو size of integer size of function दे हमारा यूज की size of a cout size of float size of b cout size of character size of c size of double get ch alt f9 باندې دا کمپایل کیږي alt f9 देखिए errors راکړي دا errors ګورو چې دا څه دي unable to open file iostream.h دا iostream دا سپیلنګ موږ غلط لیکلی دی iostream هم لیکلی iostream صحیح شو اوس بیا کمپایل کوو errors declaration syntax error the main function چې کله موږ ډیفاین کوو دلته کاردي بریکسز په کار دي دا پکې رانه پاتې شوي اوس ایررز دی نه ختم شو د ایررز په باره کې دي یو ایرر لاجیکل ایرر دی بل ساینټیکس ایرر دی لاجیکل ایرر دا دی چې کله موږ یو لاجکس کې غلطي وکړو لاجکس فار ایگزامپل اوس موږ ډیویژن بای زیرو الاؤډ نه دی که موږ چېرته داسې لاجکس راشي چې په هغې کې په زیرو باندې ډیویژن کېږي نو بیا موږ ته ریټرن کوي لاجیکل ایرر بل ایرر ټایپ دی ساینټیکس ایرر چې کله د سی پلس پلس پر ساینټیکس کې ایرر وشي فار ایگزامپل د سی پلس پلس موږ ویلو چې دا ساینټیکس دی چې هر یو سټیټمنټ نه بعد به سیمیکولون وي دا سیمیکولون موږ ختم کړو دلته موږ ته ایرر راغلی ډیکلریشن ساینټیکس ایرر اوس دا د ساینټیکس کې ایرر دی
لاجیکل ایرر او ساینټیکس ایرر باندې به پوه شوي که دا زه اوس رن کړم کنټرول F9 باندې رن کېږي نو موږ ته وایي سایز اف انټیجر 2 یعنې 2 بایټس سایز اف فلوټ 4 سایز اف کریکټر 1 یعنې 1 بایټ سایز اف ډبل 8 که دا موږ داسې فارمیټ کړو چې بیل بیل لاین کې راشي نو اینډ لاین دې دپاره استعمالېږي اینډ لاین به ورپسې وروسته ولګو دلته هم اینډ لاین راغی دلته هم اینډ لاین او دلته هم اینډ لاین اوس که دا موږ رن کړو بهر یو په خپل خپل بیل بیل لاین کې راغلو په دې ویډیو کې موږ د سایز اف افریټر په باره کې هغه کو ایکسپلین کړي سایز اف افریټر څنګه د ویریبل سایز ریټرن کوي دا موږ ویریبل چې مختلف اغوستي یو انټیجر اغوستي بل فلوټ بل کریکټر او بل ډبل صحیح شو اوس دې نه بعد موږ بل سټیټمنټ دی هغې ته وایي اف ایل سټیټمنټ دا کنډیشنل سټیټمنټس دی په سی پلس پلس کې اف سټیټمنټ او ایل سټیټمنټ اف او ایلس داسې کار کوي چې کنډیشن بیسډ ایگزیکیوشن کوي که یو کنډیشن ټرو شي نو د اف سټیټمنټ چې کوم باډي وي هغه ایگزیکیوټ شي او که کنډیشن فالس وي نو بیا د ایل سټیټمنټ چې کوم باډي وي هغه ایگزیکیوټ شي فار ایگزامپل په دې کې موږ وایو سپوز چې موږ اډ او ایون نمبر ډسپلی کوو نو په هغې کې د اف او ایلس کنډیشن راځي تاسو ته پته ده چې کله یو نمبر په 2 باندې پورا ډیوایډ شي نو هغه ایون وي او چې کله په 2 باندې پورا نه ډیوایډ کیږي هغه بیا آډ وي اوس په دې باندې موږ اف او ایل سټیټمنټ اپلای کولی شو په اف سټیټمنټ کې به ولیکو که چېرته دا نمبر په 2 باندې پورا ډیوایډ شو نو بیا به دا ایون نمبر وي سټارټر تاسو به بیا پوه شئ کلیر سکرین فنکشن سی آوټ انټر ا نمبر cn a دا نمبر چې کوم موږ انټر کی یوزر نه دا به موږ په a کې سټور f a %2 percent operator موږ د ریمایندر راځي the remainder when a is divided by 2 if it is 0 په سی پلس پلس کې یو دا ډبل ایکول ټو دی دا د ایکول ټو لپاره موږ چې کوم میث کې ایکول ټو وي د هغې لپاره استعمالېږي او بل سنګل ایکول ټو دی فار ایگزامپل هغه د اساینمنټ لپاره استعمالېږي دلته زه لیکم a equal to 10 نو دا اساینمنټ دی او دا بل ایکول ټو اپریټر دی په دې کې دواړو کې ډفرنس دی دا تاسو ته پته سی آوټ number is even else cout number is odd ch issue alt F9 errors پکې نشته control F9 enter a number 45 suppose ما enter goes the odd دی number is odd بیا ما enter کو 34 that was even دی number is even صحیح شو